السلام علیکم خاوس نن به مونږه انیمیا سټډي کوو ټیک ته مونږ به نن انیمیا ټاپک ته ګورو او انیمیا چې کوم ټایپس دي ټیک ته انیمیا ټایپس به هم مونږ ګورو دا سوال اکثر په پیپر کې راځي چې رائټ ا نوٹ آن انیمیا اینڈ اټس ټایپس ټیک ته کازز سمپټمز هم پکې نو دا به مونږ سټډي کوو اوس اول مونږ ګورو انیمیا ډیفینیشن انیمیا چې کوم دا د مونږ سره اریتروسایټ ډیسارډر ده ټیک ته اریتروسایټ مطلب دا آر بی سی ریډ بلډ سیل ټیک ته ها اوس انیمیا څه ته وایي کله چې زمونږ په بلډ کې ابنارملی لو اکسیجن کیرینګ کیپیسټي وي ټیک ته د دې مطلب دا شروع ده چې په انیمیا کې مونږ سره ریډ بلډ سیل کمی وي او مونږ ته پته ده چې ریډ بلډ سیل کې دننه هیموګلوبین پرزنټ وي یو هیموګلوبین چې کوم دی هغه سلو اکسیجن پرووایډ کوي ټیشوز ته که نه چې کله زمونږ په ریډ بلډ سیل چې کوم دی هغې کمی وي نو د دې مطلب دا شو چې هیموګلوبین کمی ده ځکه چې ریډ بلډ سیل کې خو هیموګلوبین پرزنټ وي چې هیموګلوبین کمی شولو که نه نو بیا به ټیشو ته اکسیجن څوک پرووایډ کوي چې هیموګلوبین کمی شولو څوک هم نه پرووایډ کوي نو د دې د وجې چې کوم د هیموګلوبین اکسیجن کیرینګ کیپیسټي چې کوم د به ډیکریز شي ټیک ته اکسیجن کیرینګ کیپیسټي هم دې ته وایي چې کله هیموګلوبین اکسیجن ته ټیشو پرووایډ کړي دې ته وایي اکسیجن کیرینګ کیپیسټي نو دغه چې کوم کیپیسټي ده دا به هم ډیکریز شي ګوره چې کله ریډ بلډ سیل ډیکریز شولو نو هیموګلوبین ډیکریز شو نو اکسیجن کیرینګ کیپیسټي هم ډیکریز شوله ټیک ته اوس بلډ اکسیجن لیول چې کوم دي دا نورمال میټابولیزم نشي مینټین کولی د دې هم دغه مطلب ده چې کله ټیشو ته پراپر اکسیجن نه میلاویږي نو موږ سره چې کوم دی نورمال میټابولیزم نه مینټین کیږي ټیک ته اوس د دې انیمیا چې کوم سمپټمز دي که نه سمپټمز هغه دغه دي فیټیګ ده پیلر ده شارټنس آف بریث ده چیلز ده موږ ته چې کوم دی په دې کې فیټیګ وشي کله یا زمونږ پیلر دې ته وایي چې کله زمونږ سکین کلر چې کوم دی هغه یلوش زیړ شان شي که نه زمونږ سکین دې ته وایي پیلر یا چې موږ ته فیټیګ شي یا پیلر شي یا ساه کې مشکلي شارټنس آف بریث ساه اخیستو کې مشکلات راځي چیل سي فیور که نه ډیزینس سي نو دې مطلب دا شو چې موږ ته انیمیا ده ښه نو مونږه انیمیا ډیفینیشن او سمپټمز وکتو اوس به مونږ انیمیا کازز ګورو ټیک ته انیمیا څه د وجې کاز کیږي پهلنی د مونږ سره وروره بلډ لاس دویم د لو آر بی سی پروډکشن او دریم د های آر بی سی ډسټرکشن اوس چې کله بلډ لاس وشي زمونږ په باډي کې ټیک ته any ریزن د وجې کېدی شي هر څه ریزن شي که انفیکشن په وجې باندې یا که چېرته بلډ هیموریج په وجې باندې چې هر څه ریزن وي چېرته ډیمیج وي مطلب صرف بلډ لاس چې کله وشي که نه زموږ په باډي کې چې ریزن یې هر یو وي که هیموریج ریزن وي که ډیمیج وجه بلډ لاس وشي که انفیکشن د وجې بلډ لاس وشي نو چې کله موږ ته پته ده انیمیا هغه کنډیشن ده چې په کم کې ریډ بلډ سیل کمی وي باډي کې چې بلډ لاس وشي خو دې مطلب دا شو چې آر بي سي کمی شو که نه باډي کې او چې کله آر بي سي ریډ بلډ سیل کمی شولو په باډي کې نو د دې مطلب دا چې کوم دی انیمیا کنډیشن د موږ سره ټیک ده نو دغه شان انیمیا کاز کیږي اوس دویم د موږ سره لو آر بي سي پروډکشن ظاهري خبره ده چې آر بي سي پروډکشن لیس سی کم وي په باډي کې خو موږ سره به انیمیا کیږي که نه بیا دا خو سمپل خبره ده ځکه چې آر بي سي کمی شو نو دې کنډیشن ته وایي انیمیا اوس زمونږ چې کوم بون ده که نه بون کې دننه سپونجي فلوډي هغې ته وایي بون میرو ټیک ده بون کې دننه سپونجي فلوډي هغې ته څه وایي هغې ته وایي بون میرو کله چې دغه بون میرو چې کوم دی دا ډیمیج شي ډیمیج بون میرو کې دننه آر بي سي فارمیشن کیږي ټیک ده چې کله بون میرو ډیمیج شول وروره نو آر بي سي فارمیشن به نه کیږي ریډ بلډ سیل به فارمیشن نه کیږي ټیک ده نو دې مطلب دا شو چې موږ سره به لو آر بي سي وي په باډي کې دغه شان موږ سره وروره چې کوم دا دریم کاز انیمیا های آر بی سی ډسټرکشن مطلب دا ډسټروی چې کله آر بی سی های اماونټ کې چې کله های اماونټ کې آر بی سی ډسټروی شي که نه دې ته وایي های آر بی سی ډسټرکشن ټیک ده چې کله آر بی سی های اماونټ کې ډسټرکشن وشي نو بیا ظاهري خبره ده وروره چې آر بی سی به کمی شي په باډي کې چې آر بی سی کمی شو باډي کې نو زموږ سره دا کنډیشن ته څه وایي انیمیا وایي اوس وروره په دغه درې واړه کیسز کې څه چل کېږي په دې درې واړه کیسز کې موږ سره آر بی سی کمی شي چې آر بی سی ریډ بلډ سیل ډیکریز شولو که نه نو د دې مطلب دا شو چې آر بی سی کې هیموګلوبین که نه هیموګلوبین ډیکریز شولو چې هیموګلوبین ډیکریز شولو د دې مطلب اکسیجن کیرینګ کیپیسټي آف هیموګلوبین چې کوم ده هغه هم ډیکریز بشي ټیک ته ټیشو ته چې کوم دی پراپر اکسیجن به نه میلاویږي او زمونږ باډي چې کوم نارمل میټابولیزم ده که نه هغه به نه مینټین کیږي نو دې کنډیشن ته څه وایي دې ته وایي انیمیا ټیک ته نو مونږه انیمیا ډیفینیشن هم وکتو مونږه سمپټمز هم وکتو او مونږه د انیمیا چې کوم کازز وو هغه هم وکتو ټیک ته اوس ته انیمیا ټایپس ټیک ته انیمیا ټایپس کم دي پهلنی د مونږ سره آیرن ډیفیشنسي دویم د تلسیمیا پلاستیک انیمیا هیمولیټیک انیمیا سیکل سیل انیمیا پرنیشیس انیمیا فینکونی انیمیا د 7 ټایپس دي مونږ سره انیمیا ټیک ته د 7 چې کوم ټایپس دا به مونږ یو سټډي کوو صحیح ده
اوس پهلنی دی آیرن ډیفیشنسي انیمیا. دا څه د وجې کاز کیږي دا اوس مونږ سټډي کوو. ټیک ده. کله چې ډیورینګ منسټرل سایکل چې کله کرونیک بلډ لاس وشي، ټیک ده، نو هغې د وجې مونږ سره څه چل کیږي، هغې د وجې مونږ سره آیرن ډیفیشنسي انیمیا کاز کیږي کرونیک بلډ لاس د وجې ډیورینګ منسټرل سایکل. ټیک ده. اوس چې کله کرونیک بلډ لاس وشي که نه، نو د دې مطلب دا شروع ده چې بلډ لاس شو خو څه چل به وشي، خو ریډ بلډ سیل دننه هیموګلوبین که نه، چې ریډ بلډ سیل چې کله مونږ سره لاس شي ډیکریز شي، نو د دې مطلب هیموګلوبین چې کوم دی هغه مونږ سره لاس شولو ډیکریز شولو. چې کله هیموګلوبین ډیکریز شي نو هیموګلوبین کې دننه آیرن پریزنټ که نه، چې هیموګلوبین کم شولو خو آیرن به هم کم شي که نه، ځکه چې هیموګلوبین کې دننه صحیح آیرن پریزنټ وي، نو آیرن ډیفیشنسي چې وي دې ته وایي آیرن ډیفیشنسي انیمیا. اوس وروره د دې آیرن ډیفیشنسي انیمیا کازز ته مونږ ګورو. ټیک ده. کله چې مونږ سره آیرن ډیر زیات یوز کیږي او لیس ابزورب کیږي، مطلب ابزورپشن یې لیس او هغې یوز ډیر زیات وي، نو دغه کیس کې مونږ سره وروره آیرن ډیفیشنسي راځي، ځکه چې زیات آیرن یوز کیږي که نه او ابزورب کیږي کم، نو مونږ سره به آیرن ډیفیشنسي انیمیا کاز کیږي. بیا دلته کې مونږ سره بل 3 ریزن دي. یو دا کرونیک بلډ لاس، دا مونږ آلریډي شاته ډسکس کړلو. ټیک ده. ډیورینګ منسټرل سایکل چې کله بلډ لاس وشي دا مکه یو ده چې بلډ لاس شو هیموګلوبین ډیکریز شو، چې هیموګلوبین ډیکریز شو هیموګلوبین دننه آیرن پریزنټ وي، نو آیرن چې کوم دی هغه هم ډیکریز شولو. ټیک ده. دا مونږ شاته هم وختي سټډي کړلو. ښه، دې پسې مونږ سره چې کوم سیکنډ کاز د دویم هغه ده انکریز یوز آف آیرن. ټیک ده. دا هم مونږ وختي سټډي کړلو وروره. ډیورینګ پریګننسي، کله چې یو مدر پریګننټ وي که نه، د مدر کې دننه چې کوم فیټس هغې ته دغه پکاري، څه ورته وایي، آیرن پکاري که نه ګروت دپاره، چې آیرن میلو شي نو به بیا ګروت کیږي د هغې فیټس. چې کله مونږ سره آیرن ډیفیشنسي انیمیا وي یا مونږ سره چې کوم دی آیرن زیات یوز کیږي، ټیک ده، انکریز یوز آف آیرن، چې آیرن کله مونږ سره ډیر زیات یوز کیږي نو بیا په بلډ کې به آیرن ډیفیشنسي راشي. چې کله بلډ کې وروره آیرن ډیفیشنسي راغله که نه، نو مدر نه فیوټس ته به آیرن نه میلاویږي، او دغه چې کوم آیرن دی که نه دا څنګه میلاویږي مدر نه فیوټس ته، دا تھرو پلیسنټا په ذریعه باندې مدر ته میلاویږي. چې آیرن کمی شو نو مدر نه بیا فیوټس ته آیرن نه میلاویږي او فیوټس ګروت به نه کیږي. دریم د مونږ سره ډیکریز ابزارپشن آف آیرن. ښه، چې کله زمونږ سټمک پارشل یا کمپلیټ ریموول وشي که نه سټمک، نو بیا به مونږ سره آیرن نه ابزارب کیږي. ټیک ده. دغه شان وروره چې کله مونږ سره سټمک دننه یو اسید پریزنټ وي، سټمک اسید، دغه چې کوم سټمک اسید ده که نه، دا آیرن ابزارپشن کې هیلپ کوي. ټیک ده. او دغه شان کله مونږ سره کرونیک ډایریا وي، چې کله ډایریا وي کرونیک که نه، نو په هغې کې هم مونږ سره آیرن نه ابزارب کیږي، او مال ابزارپشن چې کله یې که نه آیرن والا، نو دغه شان هم مونږ سره آیرن بیا نه ابزارب کیږي. ټیک ده. نو چې کله آیرن ډیکریز ابزارپشن وي نو مونږ سره بیا به آیرن ډیفیشنسي، نو دا و مونږ سره وروره آیرن ډیفیشنسي انیمیا. اوس مونږ سره سیکنډ ټایپ ته اپلاسټک انیمیا. ټیک ده. اپلاسټک انیمیا. Aplastic anemia is a blood disorder in which the body's bone marrow doesn't make enough red blood cells. ټیک ده. دا هغه بلډ ډیسارډر ده وروره چې په دې کې مونږ سره کوم بون میرو وي که نه، بون میرو په بون کې دننه سپونجي فلوډ وي، هغې ته وایي بون میرو. کله چې دغه بون میرو چې کوم ده دا انف ریډ بلډ سیل نشي فارم کولی. ټیک ده. ول نشي فارم کولی ځکه چې بون میرو ته چې کوم دی ډیمیج شوی دی، بون میرو چې کوم ده هغه ډیمیج شوې ده، نو دا مونږ سره چې کله ډیمیج شي نو ډیمیج د وجې دا مونږ سره انف نیو بلډ سیلز چې کوم دي هغه نشي فارم کولی. چې بلډ سیل نشي فارم کولی خو دې مطلب دا شو چې هیموګلوبین ډیکریز شولو، ریډ بلډ سیل ډیکریز شولو، اکسیجن کیرینګ کیپیسټي ډیکریز شوله. سمپل. اوس د دې کم کازز دي. د دې همدغه کاز ضرور چې کله بون میرو ډیمیج شي نو بون میرو کې دننه چې کوم سټیم سیلز دي، ټیک ده، چې کوم سټیم سیلز دي که نه بون میرو کې دننه، دغه سټیم سیلز چې کوم دي دغه نیو بلډ سیل فارمیشن کې رول پلی کوي. چې کله بون میرو کې دغه سټیم سیلز ډیمیج شي نو موږ سره چې کوم د اپلاسټک انیمیا کاز شي. ټیک ده. او دې نه علاوه موږ سره چې کوم ټاکسینز دي، ټیک ده، ټاکسینز سچ ایز پیسټیساید شولو، ارسینک ټاکسین شولو، پیسټیساید ټاکسین شولو، بنزین شولو، دا ټول چې کوم دي که نه ټاکسینز چې کوم دي دا هم موږ سره چې کوم دی بون میرو ډیمیج کوي او اپلاسټک انیمیا کاز کوي. دې نه علاوه موږ سره چې کوم ریډیشن ریز هم بون میرو ډیمیج کوي. کیموتراپي هم بون میرو سټیم سیل ډیمیج کولی شي. ټیک ده. او دې نه علاوه موږ سره چې کوم میډیسنز دي سچ ایز کلورم فینیکول میډیسن چې کوم ده، دا کلورم فینیکول چې کوم میډیسن ده وروره دا هم موږ سره بون میرو سټیم سیل چې کوم دی هغه ډیمیج کوي. او دې نه علاوه موږ سره چې کوم انفیکشن ډیسیزز دي چې څنګه هیپاټایټس ته انفیکشن ده، اپسټین بار وایرس ته، سایټومیګالو وایرس ته، ایچ آی وي ده، دا ټول موږ سره بون میرو سټیم سیل ډیمیج کوي. ټیک ده. نو دا ټول موږ سره چې کوم دي دا موږ سره اپلاسټک انیمیا کاز کوي. دې نه علاوه موږ سره آټو امیون ډیسارډر چې کوم دي سچ ایز
ریوماتاید ارترایټس چې کوم ده او لوپس چې کوم ده دا هم موږ سره اپلاسټیک انیمیا کاز کوي. ټیک ده، نو دا موږ سره ټول کازز د اپلاسټیک انیمیا. اوس وروره موږ سره دریم ټایپ ته هیمولیټیک انیمیا. ټیک ده، it is a condition in which red blood cells are destroyed and removed from bloodstream before their normal lifespan. ټیک ده، د دې دا مطلب دی وروره چې په دې کې موږ سره د دې نوم نه موږ ته پته لګي، هیمولیټیک نوم نه. هیمو مطلب دا ریډ بلډ سیل او لیټیک مطلب دا بریک ډاون. ټیک ده، کله چې زموږ په باډي کې ریډ بلډ سیل بریک ډاون وشي بیفور نارمل لایف سپین، د آر بي سي چې کوم نارمل لایف سپین ده که نه هغې نه مخکې چې کله آر بي سي بریک ډاون وشي زموږ په باډي کې ډسټروی شي، دې ته وایي هیمولیټیک انیمیا. نارمل لایف سپین چې کوم ده که نه آر بي سي هغه 120 ډیز ده. نارمل بریک ډاون هم کېږي آر بي سي. ټیک ده، چې کله 120 ډیز لایف سپین پوره شي که نه نو بیا آر بي سي چې کوم هغه نارمل بریک ډاون کېږي. خو په هیمولیټیک انیمیا کیس کې څه چل کېږي، په دې کې موږ سره لایف سپین چې کوم ده د دې نه هم مخکې آر بي سي بریک ډاون سټارټ شي. مطلب 120 ډیز نه پهله آر بي سي چې کله بریک ډاون وشي دې ته وایي هیمولیټیک انیمیا. ټیک ده، مطلب نارمل لایف سپین نه مخکې آر بي سي بریک ډاون، دې ته څه وایي، دې ته وایي هیمولیټیک انیمیا. او دغه چې کوم آر بي سي کله بریک ډاون وشي که نه ډسټروی شي، دا بیا بلډ سټریم نه ریموو شي زموږ بلډ سټریم نه. او دلته کې موږ سره هیمولیټیک انیمیا دوه ټایپس دي، یو دا انهریټډ هیمولیټیک انیمیا او بل دا اکوایر هیمولیټیک انیمیا. اوس وروره هیمولیټیک انیمیا کازز ته اوس ګوره ښه، د دې کازز کم دي، د څه د وجې ریډ بلډ سیل ډسټرکشن کېږي. موږ سره بعض داسې ډیسیزز دي، کنډیشن سي او فیکټر سي که نه چې کوم دغه باډي ته وایي چې وروره د آر بي سي چې کوم دي دا ډسټروی کا. ټیک ده، نو داسې موږ سره بعض ډیسیزز دي، کنډیشن سي، فیکټر سي چې کوم آر بي سي ډسټروی کوي، دې ته وایي هیمولیټیک انیمیا. اوس چې کله موږ سره وروره آر بي سي ډسټرکشن وشو که نه نو د دې مطلب موږ سره هیموګلوبین کم شولو، هیموګلوبین کم شولو دې مطلب موږ سره اکسیجن کیرینګ کیپیسټي هم ډیکریز شوله. ټیک ده، ښه دغه چې کوم هیمولیټیک انیمیا کازز دي که نه دا موږ سره دوه ټایپ کېدای شي، یو دا انهریټډ هیمولیټیک انیمیا، بل دا اکوایر هیمولیټیک انیمیا. اوس چې کوم انهریټډ هیمولیټیک انیمیا ده په دې کې موږ سره هغه جینز چې کوم ریډ بلډ سیل فارمیشن کې رول پلی کوي، چې کله هغه جینز کې فالټي مطلب فالټ پکې راشي، خرابې پکې راشي هغه جینز کې که نه چې کوم آر بي سي فارمیشن کې رول پلی کوي، نو دې ته وایي موږ سره انهریټډ هیمولیټیک انیمیا. ټیک ده، دغه شان وروره موږ سره دغه بل چې کوم ده اکوایر هیمولیټیک انیمیا. کله چې زموږ باډي چې کوم ده هغه نارمل ریډ بلډ سیل فارمیشن کې رول پلی کوي، خو بعض داسې ډیسیزز دي، کنډیشن سي، فیکټر سي، بعض چې کوم دغه ریډ بلډ سیل ډسټروی کړي که نه نو دې ته وایي اکوایر هیمولیټیک انیمیا. نو دا موږ سره دوه ټایپس د انهریټډ هیمولیټیک انیمیا او اکوایر هیمولیټیک انیمیا، او دا دواړه کازز دي د هیمولیټیک انیمیا. ټیک ده، دا ذهن کې یاد ساتئ. دې نه علاوه وروره چې کوم امیون ډس آرډرز دي، ټیک ده، امیون ډس آرډرز او انفیکشن شلو او میډیسن خلاف زموږ باډي چې کله ریاکشن وکړي یا بیا چې کوم بلډ ټرانسفیوژن موږ کوو که نه په هغې کیس کې هم آر بي سي ډسټرکشن کې پاسبل وي. ټیک ده، اوس وروره موږ سره نیکسټ څلورم ټایپ ته تیلیسیمیا. Thalassemia are inherited blood disorder which cause the body to make few healthy red blood cell and less hemoglobin. Hemoglobin is iron containing protein in red blood cell. دا هغه inherited blood disorder دا inherited هغه disorder دی چې کوم مونږه parents نه ځان ته inherit کوو. ټیک ده، parents نه. ښه، دا هغه inherited disorder ده وروره چې دا زمونږ په باډي کې by birth چې کوم دی present دی. ټیک ده، by birth. اوس په دې کې څه چل کېږي، په دې کې زموږ باډي چې کوم ده هغه فیو ریډ بلډ سیل جوړوي، ځکه چې انیمیا کې خامخا ریډ بلډ سیل چې کوم یا به کم وي که نه لیس به وي، لیس ریډ بلډ سیل به فارم کوي وروره. چې ریډ بلډ سیل لیس شولو دې مطلب هیموګلوبین هم لیس شولو. چې هیموګلوبین لیس شولو که نه هیموګلوبین کې دننه څه شي، هیموګلوبین کې دننه موږ سره آیرن پرزنټ وي. آیرن هیموګلوبین چې کوم دی د آیرن کنټینینګ آیرن ریچ پروټین د موږ سره. یو هیموګلوبین چې کوم ده هغه 4 اکسیجن ځان سره کیری کولی شي. ټیک ده، ټوورډز ټیشو ته، دې ته وایي اکسیجن کیرینګ کیپیسټي اف هیموګلوبین. کله چې هیموګلوبین کمی شول وروره نو دغه اکسیجن کیرینګ کیپیسټي چې کم ده که نه هیموګلوبین والا دا به ډیکریز شي. ټیک ده، چې دا موږ سره ډیکریز شول وروره نو زموږ چې کم نارمل باډي میټابولیزم ده هغه به ډسټرب شي. اوس د دې کازز کم دي د تلاسیمیا. اوس دغه هیموګلوبین مالیکول چې کم ده په دې کې موږ سره دوه پروټین چین سي، یو د الفا ګلوبین چین او بل د بیټا ګلوبین چین. دا دواړه کم چین دي که نه الفا او بیټا چین، دا په هیموګلوبین مالیکول کې دننه پرزنټ دي. صحیح ده. اوس زموږ باډي کې داسې جینز دي که نه چې کم کنټرول کوي چې څنګه به الفا او بیټا چین فارمیشن کېږي. ټیک ده، الفا او بیټا چین فارمیشن چې کم ده دغه جینز کنټرول کوي. اوس که دغه جینز چېرته فالټ راغو یا دغه جینز میسنګ و نو موږ سره به الفا او بیټا چین فارمیشن نه کېږي. چې موږ سره الفا او بیټا چین پراپر فارمیشن نه کېږي وروره، خو د دې مطلب دا چې هیموګلوبین مالیکول به نه فارم کېږي.
چې هیموګلوبین مالیکول چې کله نه فارم کیږي وروره، خو د دې مطلب دا شو چې اکسیجن کیرینګ کیپاسټي هم ډیکریز شوله. سمپل دغه کاز موږ سره وروره د دې دغه والا تلیسیمیا. اوس وروره پنځم ټایپ ته موږ سره سیکل سیل انیمیا. سیکل سیل انیمیا کې زموږ باډي چې کوم ده که نه هغه سیکل شیپ سی شیپ ریډ بلډ سیل فارمیشن کوي. ټیک ته مطلب سیکل شیپ آر بی سی جوړوي. سیکل شیپ کم شیپ ته دا موږ سره سی شیپ آر بی سی. ټیک ته زموږ باډي دغه فارمیشن کوي. ښه اوس دغه چې کوم سیکل شیپ سی شیپ آر بی سی چې کومي که نه دا چې کومي دا ډېر سټیفي سختي او دا سټیکي هم وي، مطلب ځای په ځای سټیک کوي انخلي. ټیک ده. او دا چې کوم دي که نه دا موږ سره کلمپس جوړوي په ریډ بلډ سیل کې دننه، بلډ ویسلز کې دننه بلډ ویسل کې دننه دا موږ سره کلمپس جوړوي. ټیک ته کله چې په بلډ ویسل کې دننه کلمپس جوړ شي که نه نو بلډ ویسل چې کوم دی هغه بیا بلاک شي. چې کله بلډ ویسل بلاک شول وروره نو زموږ په باډي کې به ډېر سخت پین وي، شدید پین به وي، بیا موږ ته به سیریس انفیکشنز کاز شي او زموږ ارګن چې کوم دی هغه به هم ډیمیج شي، ځکه چې ارګن ته خو بیا بلډ سپلای نه میلاویږي چې کله بلډ ویسل بلاک شلو د دې سیکل شیپ سیلز ته وجې. ټیک ته. ښه دې نه علاوه sickle cell anemia a lower than normal number of red blood cell occur because sickle cell don't last very long. دا وایي که زموږ چې کوم سیکل سیلز دي که نه دغه سیکل سیلز چې کوم دي دا شارټ ټایم دپاره ټیک ته لانګ لاستنګ نه وي ده. ښه سیکل سیل یوزلی ډای after about 10 to 20 days. 10 یا 20 دن نه پس چې کوم سیکل سیل دا په خپله اتومیټیکلی ډای شي، مړه شي. ټیک ته. and the body can't reproduce red blood cell fast enough to replace the dying ones which cause anemia. او زموږ باډي چې کوم ده که نه هغه نارمل سیلز فاسټ نشي جوړولی. ټیک ته مطلب سلو جوړوي. نو زموږ چې کوم دغه ډایینګ چې کوم سیکل سیلز دي که نه ډایینګ چې کوم مړ کېږي دا زر نه ریپلیس کېږي. ټیک ته زموږ باډي چې کوم ده هغه زر نیو سیلز فارمیشن نشي کولی. نو دا چې کوم دی سلولي چې کوم دی ریپلیس کېږي بیا. نو دې د وجې زموږ باډي چې کوم ده سیکل سیل انیمیا کاز شي. اوس د دې سیکل سیل انیمیا کازز کم دي. دا موږ سره انهریټډ لایف لانګ ډیسیز ده. ټیک ته. انهریټډ دې ته وایي که نه چې کله چې موږ یو فادر نه او یو مدر نه سیکل سیل جینز 2 کاپیز چې کوم دي هغه ځان کې دننه انهریټ کوو. ټیک ته. نو دې د وجې موږ سره کوم انیمیا کاز شي دې ته وایي سیکل سیل انیمیا. او دا چې کوم نه انهریټډ ده مطلب بای برث زموږ دننه پرزنټ موږ فادر او مدر نه انهریټ کړي. ټیک ته. 2 سیکل سیل جینز، یو سیکل سیل جین کاپی چې کوم دغه موږ فادر نه ځان کې انهریټ کوو او بل سیکل سیل جین کاپی چې کوم دغه موږ مدر نه په ځان کې انهریټ کوو، نو موږ په باډي کې سیکل سیل انیمیا کاز شي. ټیک ته. اوس موږ سره شپږم ټایپ ته پرنیشیس انیمیا. ټیک ته. په دې کې څه چل کېږي؟ it is a condition in which body cannot make enough healthy red blood cell because it does not have enough vitamin B12. ټیک ته. زموږ باډي کې زموږ سټمک چې کوم ده زموږ په سټمک کې انټرنزیک فیکټر پروټین پرزنټ وي. دغه چې کوم انټرنزیک فیکټر پروټین چې کوم ده که نه دا ویټامین B12 ابزارپشن کې مدد کوي. کله چې زموږ سټمک کې انټرنزیک فیکټر پروټین ډیفیشنسي وي نو بیا زموږ چې کوم ویټامین B12 ده که نه هغه بیا نه ابزارب کېږي، ځکه چې IF چې کوم ده که نه انټرنزیک فیکټر چې کوم ده هغې ډیفیشنسي ده. نو بیا په ابزارپشن کې هیلپ به څوک کوي؟ څوک به هم نه کوي هیلپ. چې څوک هیلپ نه کوي نو بیا به ویټامین B12 ابزارپشن ډیکریز شي. ټیک ته. چې کله ویټامین B12 ابزارپشن ډیکریز شي وروره نو زموږ باډي چې کوم ده هغه به انف ریډ بلډ سیل فارمیشن نشي کولی. ټیک ته. نو دغه شان زموږ باډي کې به ریډ بلډ سیل کمی راشي او موږ ته به پرنیشیس انیمیا وشي. ټیک ته. سمپل. ګوره زموږ سټمک کې IF انټرنزیک فیکټر ده، چې کله انټرنزیک فیکټر ډیفیشنسي شوله نو ویټامین B12 ابزارپشن به نه کېږي. چې ویټامین B12 ابزارپشن نه کېږي نو زموږ باډي به انف ریډ بلډ سیل نشي جوړولی. نو دې کنډیشن ته وایي پرنیشیس انیمیا. اوس د دې کازز کم دي وروره. پهلنی کاز دا لیک آف انټرنزیک فیکټر. دا خبره موږ وختي ډسکس کړه ده. ټیک ده. چې کله IF چې کوم د انټرنزیک فیکټر چې کوم د دې کمی وي نو موږ باډي چې کوم دغه به انف ویټامین B12 ابزارپشن نشي کولی. ټیک ده. دا خبره موږ وختي ډسکس کړله. دې نه علاوه زموږ چې کوم سمال انټسټاین ده هغې کې ویټامین B12 ابزارپشن کېږي. ټیک ته. کله چې زموږ په سمال انټسټاین کې چېرته رانګ بیکټیریا غلط بیکټیریا پکې پرزنټ وي نو بیا ویټامین B12 ابزارپشن نه کېږي زموږ په سمال انټسټاین کې. دې نه علاوه بعض داسې ډیسیزز دي که نه چې کوم موږ سره ویټامین B12 ابزارپشن خرابوي او دې نه علاوه موږ سره بعض داسې میډیسنز دي چې هغه هم ویټامین B12 ابزارپشن خرابوي. او دې نه علاوه زموږ چې کله باډي کې ټیپ ورم انفیکشن وي. ټیک ته. ټیپ ورم انفیکشن د دې د وجې هم ویټامین B12 ابزارپشن چې کوم د هغه خرابېږي. ټیک ته. او یا چې ته موږ سرجیکلی سمال انټسټاین یو پارټ ریموو کړو نو بیا هم موږ سره ویټامین B12 ابزارپشن خرابېږي. ټیک ته. نو مطلب چې کوم دغه پرنیشیس انیمیا ده که نه پرنیشیس د دې کار ټول ویټامین B12 ابزارپشن سره ده. ټیک ته. چې کله هم ویټامین B12 ابزارپشن خراب شو نو دې مطلب موږ سره به پرنیشیس انیمیا کاز شي. ټیک ته. ښه. او دې نه علاوه دریم کاز دغه ده چې کله موږ په ډایټ کې په خوراک کې ویټامین B12 انف نه اخلو. ټیک ته. نو بیا هم موږ سره ویټامین B12 ډیفیشنسي کاز کېدی شي او موږ سره پرنیشیس انیمیا کاز کېدی شي. سمپل.
اوس وروره موږ سره 7 ټایپ ته فینکونی انیمیا ټیک ته دا موږ سره لاست ټایپ ته دغه چې کوم فینکونی انیمیا دا ریری ټیک ته ریر مطلب دغه چې دا ډیر کم ډیولپ کیږي په باډي کې او دا هم انهریټډ دي ټیک ته ها په دې کې څه کیږي په دې فینکونی انیمیا کې په دې کې زموږ بون میرو چې کوم دا هغه فیل شي ټیک ته موږ ته پته لرو چې بون میرو چې کوم دا هغه کې دنه سټیم سیل سي دغه سټیم سیل ریډ بلډ سیل فارمیشن کې رول پلی کوي اوس چې کله بون میرو فیل شي نو دې مطلب دا شو چې موږ سره به ریډ بلډ سیل فارمیشن نه کیږي ټیک ته بون میرو چې کوم د موږ سره پروډکشن سایت ته د بلډ سیلز د پاره ټیک ته ځکه چې په دې کې موږ سره بلډ سیل فارمیشن کیږي اوس چې کله بون میرو فیل شروع ده نو موږ سره به بلډ سیل فارمیشن بیا نه کیږي او اکسیجن کیرینګ کیپاسټي چې کوم ده دا چې کله هیموګلوبین اکسیجن ټیشو ته اکسیجن پرووایډ کی کنه نو دا اکسیجن کیرینګ کیپاسټي چې کوم ده دا به هم موږ سره ډیکریز شي ټیک ته نو د دې کازز کم دي دا موږ سره انهریټډ ډیس آرډر ده اټ از پاسډ فرام پیرنټ ټو چلډرن تھرو جینز ظاهري خبره چې انهریټډ ده موږ پیرنټس نه دا انهریټ کوو کنه جینز په ذریعہ باندې ټیک ده او بل دا چې اټ لیست 13 faulty genes are associated with Fanconi anemia مطلب چې په دې فینکونی انیمیا کې 13 جینز کې چې کوم د فالټ راغلی ټیک ته د دې د وجې دغه فینکونی انیمیا کاز کیږي اوس دې نه پس انیمیا ټریټمنټ ته ګوره چې انیمیا به مونږ څنګه ټریټ کوو ټیک ته د دې ټریټمنټ کم دي پهلنی دا ډایټ مونږ به خوراک کې پراپر ویټامین B12 آیرن چې کوم دغه به مونږ خوراک کې اخلو ټیک ته چې هغې ډیفیشنسي تا نشي باډي کې دې نه علاوه چې کوم د مونږ به نیوټریشنل سپلیمنټس اخلو نیوټریشنل سپلیمنټ کم دي آیرن دا ویټامین B12 دا فولیک اسید دا چې د دې زموږ باډي کې ډیفیشنسي تا نشي دا به مونږ په نیوټریشنل سپلیمنټس کې اخلو ډایټ کې به یې اخلو او دریم دا ټریټمنټ اف انفیکشن اور انفلیمیشن هغه انفیکشن وروره چې د کم په وجه باندې زموږ باډي کې بلډ لاس وشي هغه انفیکشن به مونږ ټریټ کوو او انفلیمیشن چې کمی هغه به مونږ ټریټ کوو چې زموږ باډي کې انیمیا ونشي دین علاوه زموږ باډي کې کډنی کې یو پروټینی هغه ته وایي ایریتروپایوټین دغه چې کوم ایریتروپایوټین ده کنه دا په کډنی کې پریزنټ دي دغه کډنی نه ریلیز کیږي کله چې زموږ باډي کې د بلډ سیل کمی وي نو کډنی چې کوم دا هغه ایریتروپایوټین چې کوم دا ریلیز کی دغه ایریتروپایوټین چې کوم دا کنه دا آر بی سی فارمیشن کې رول پلی کوي ټیک ته نو دا چې کوم دا ایریتروپایوټین دا مینلی په رینل کډنی پیشنټ کوي کله چې هغه پیشنټ چې په کم کې کډنی ډیمیج شوی هغه پیشنټ کې دغه چې کوم دا یوز کیږي دا ایریتروپایوټین چې کوم دا آر بی سی فارمیشن کې رول پلی کوي پنځم دا بلډ ترانسفیوژن کله چې په بلډ په یو انسان کې یو پیشنټ کې بلډ آر بی سی کمی وي کنه نو موږ هغې ته بیا بل کس نه بلډ ترانسفیوز کوو ورته نو دغه شان موږ بلډ ترانسفیوژن هم کوو او دین علاوه موږ خبرو وکړو چې بون میرو کې کم سټیم سیلز دي هغه آر بی سی فارمیشن کې رول پلی کوي اوس چې کله بون میرو چې کم دا ډیمیج شي کنه نو بیا موږ بل بون میرو چې کم دغه هم موږ ټرانسپلانټ کوو ټیک ته د بل ځای نه هغه ته بون میرو نیو بون میرو ته ټرانسپلانټ کوو نو دغه موږ سره انیمیا ټریټمنټ ټو سمپل اوس وروره په ننني سوال کې مونږه انیمیا ډیفینیشن وکړو ټیک ته چې هغه کنډیشن چې کوم کې بلډ سیلز کمی وي بیا مونږ هغې سمټمس وکړو چې ډیزینس شارټنس اف بریث پیلر ټیک ته دا ټول چې کوم دا سمټمس د انیمیا نو مونږ ډیفینیشن وکړو سمټمس وکړو او دین علاوه مونږ ټایپس وکړو او د هر ټایپ مونږ بیا کازز وکړو ټیک ته او بیا مونږ اخره کې ټریټمنټ هم وکړو نو دغه سوال اکثر په پیپر کې راځي چې رایټ ا نوٹ آن انیمیا اینڈ اټس ټایپس سمټمس کازز ټیک ته دا انیمیا سوال چې کوم انیمیا چې کوم ټاپک دغه مونږ ټول کور کړلو ټیک ته